کونه یاری تازه کړی او زما زړی په یارې اور ولګیدنا یخ لګی بادونه یار یخ لګی بادونه قدر مرتل کو دلته او بیل لنجر وانه دا زمون په دې ملک کې غتاسته به تر معلومه ده تاسو ته معلومه ده او مم ته معلومه ده کله دې انتخاباتو جنجال روان اور د بسوګي واده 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 مو شو خو صحیح واده ونه شو اوس بیا د کورونا مسله راغله د کورونا مسله کې اخوا دې خوا ته حساب کتاب کورونا په خوا کې بیا د استرخان مسله راغله استرخان به څه کوو استرخان به سر چپه کو او استرخان به نیخ کو استرخان به سم لو هغه مسله ډېره اوس پکې راشه دا مسله راغله چې یو وایي چې مشورتي جرګه جوړو بل ورته وایي چې زه یې مانو بل چاته ساجت دی زه شاده ولا خو یم دلته اوس یو عجیبه و دې حالت دی قدر من لیدونکو وضعیت ورس پورس غیمه جوړیږي بس لاندرې دي چې وړ کېږي په همدې اړوند ما درانه مېرمانه دعوت کړي دي موږ سره په سټوډیو کې چې کوم ناست دی د سرکار لویه غټه ډبله ډېره ډبله سره دعوت کړې ده او غواړم چې هغه در وپېژنم په خیر علي اوسلې به شي په خیر علي ښه جوړې شکر قدر منو من سر بل من مهم دے چدا مدنی دو جلب دے او دام دعوت کرے دے او دام اچھا خبر کوری ودان پڑیر نظارے انہ نواتو بادے بخیر علی سٹیرے مشکل مانا نا تاسو نام سلام تاسو تیر شب اختر دے مبارک آشا درنولی دن کو تام قربانی با خود یاسم نہیں کی قدر منو باس تا ادامہ ورکو ما او دما اول پختنا د سرکار صاحب نه دا چې څنګه چلې دا مشورتي جرګه کله به جوړیږي او څنګه به جوړوي او ستاسو لحاظ څنګه دا سیستم څنګه دی مهرباني وکړئ نتاقه تاسو سلامونه مهرباني د شاه دولت هم سلامونه مدني دعوه جلب مدني دعوه جلب تاسو نوم تاسو په کې خو مبارکي وته یو وګور او شاه دولت صاحب نه خبره ده چې موږ د جرګه زکه دی لپاره راغو او جوړو دته مشران را وړو مشران پکې کینو په دې په فیصله کو په دې په خبرې کو چې دې دې به دې موضوع په خبرې کو د بندیانو ته د بندیانو په غر باندې نو خلاص ته تور نه لګي څه د خبرې کې دوی داسې کې دوی داسې کې نو دې مداخله کوي مداخله کوي کنه زم دغه ما نو ګور مدني دعوه جلب تاسو ولي شړومبو مې غوندي ځان ارتش کې گزاروي هغه د جرګه دا او دا جرګه په دې وطن کې شوی دی او دې وطن کې دا یو دود پاتې دی خو جرګه خو سبا دا شنه دی دا په شریعت کې مشته دا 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 زموږ په دې افغانیت کې مشته پرې جرګه را وغواړي تاسو ولې خپل دغه ته نه پرېږدئ نه نه تا که دوی دغه جرګې ته د اسمان ملایکې راکوزي یا د ځمکې نه کوم بل مخلوق را وباسي ولې وخت ضایع کوي مونږ یې کنه مونږ سره د مشوره وکي جرګه دې جوړه کی چې مونږ یې نور ته ساجد ده خو یې لکه خو دا خو بده خبر نه کوي خو اسی مورو راته خلا غواړي او دا د دین سره خوا کې دی او دیم راو غواړه او د قرباني غو خیاسم شوی دی چې خبره شوروا به جوړه کی پیسې او پنوري والے او قرباني غو هغه پکې دی کی دې شوروا کې دی پرې دا دوی به یو نیمه مشوره درکې دا خو سبا ته خبر نه ده نو مخه قرباني وخه ګورنه تاخه ک دوی زمنګ دی غریبانه شوروا ته کینی اس غم نشته ګور ودان نو تو یو پر رسنه یو ګرځي خلکو ګرځي بد ورځ را چولې ده تبلیغ کوي تبلیغ کوي نو ورانه کوي ورانه کوي بد ورځ جوړه کړی ده نو موږ څه وکړو یا ګور مدني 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 زه دا خو دین بدن نه وي تاسو مرور نه پېږو چې څه چلې په دې خلم څه چل شوی ده چې ارزي کې کینه کې پر رسنه کو میډیا ګانو کې کو پر دوګانو کې بس بل کارم نشته نو بس هم دغه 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 دی پسې تبلیغ دی دا داسې کوي او دی پکې داسې دی د پکې دا مطلب دی او دی پکې دا کوي نو دا ولې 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 دا خبرې کوي نتاقه داستا سر د ټکولو ته ولې نه پېږي
دوی دې لپاره دا جرګه نه غواړي چې په بندیانو باندې خبرې وکړي په بندیانو مشوره وکړي دوی دې لپاره دا جرګه غواړي چې دغه خپل وخت د خپل هغه اوګوت وغځي دا د حکومت ولی د خپل چوکۍ دغه وخت اوګوت وغځي چې دوی پکې کینی او دوی هغه جیبونه پکې کړی او کنه دوی په بندیانو چیرته خبرې کوي یلکه یلکه دا وسیله نه پوښتنه یو شنه چې دا د حکومت اداره بلچې دی کنه دا به کشکاګي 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 اخر دا ربړ خوش نشي په دې خوله ونه لګېږي دا ربړ ولش کېږي دا ربړ ولې کشکاګي ولې ولې وخت دا وښ وګدوي ولې دا خپل ځان لپاره ټیم وګدوي ولې ګوتې نه پوهېږي ونه تاخه ته دا ته وته دونه عقل نه لري زمونږ په حکومت باندې څه شي بي هیڅ شي نه شي هیڅ شي نه شي نو مونږ د حکومت څه شي لپاره غزو دا حکومت خو مونږ پرونو غټه پرونو انتخابات ختم کړه 15 کال مونږ وخت لرو په دې یا مس خلاص کا سر دې خلاص کا ولیکینا زا ګور نه د چا ماش خورما او نه د چا خرڅه خلما پوي شو ز مدني دا جذب ما د ولوس خدمتګار ما پوي شو په ما به برګ برګ نه کیږي او هغه ګور دې لپاره تاسو دا وخت غزوي چ خپل سرکاري ته دوام ورکي سرکار نه تا خدا پوي کا دا پوي کا ګور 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 پوي کا کنه ګورې تاسو دوار ته خبره کوم په تاسو خدا او با دې خبر تیر شوی دا کو نه تیر شوی په ما خو تیر شوی دا چیشته دومره جنجال نه کوي زه ته یو خبره ته کومه کنه ته ته خبره خو رښتیا ده کنه ګوره سرکار سم ځای د دې حکومت خو اوس څنګه دی اوس بچی دی نه تازه خدمت نه دی نه پنځه کاره ته پاتې دي نو بس د دې چیشته پاره د خبره کشکاږي خبره کشکاږي ضرورت څه دی نتاقا نتاقا دوی دا اوس دا واک د دې لپاره غزوي چې دا سوله راشي او لنډمهاله حکومت راځي نو دوی دې لپاره دا کیسه داسې کشکي داستا خبره چې دا ربړ کشکي چې دا سونه وګدیږي نو دوی به دا سرکاري په ځای پاتې دا مطلب د دې دوی اوس پوه شو اوس لګلګ دې اوس پوه شو اوس پوه شو لنډمهاله حکومت نه تخته نو پوه شو وای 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 نه تا کنو نه تا که زبتا ته څوای منو تعالی دې دا خدي کنج تا کورونا تی رکړی دا دا لن مال دا حکومت تشه دا خو پینځه کلن حکومت ته موږ مخه ته پرو دا لن مال حکومت تشه ته وای یا کدا خو سی خبره دا انتخابات کړی دی دا پینځه کلن دا پاره دا دا چوکې خپل نه ضرورت څه ده یار نه تا کا ډیر ډیر ښه خبرې کوي کنه یاره زه هم چې تاته زه یو میډال درکم کنه ورته ودان او یو میډال درته درکم مدني د وجلابان ټول هم دغه سيدي کنه مخه پکې ټول مخه پکې زه تاته دا یو میډال درکم واچو را واچو واچو نو کنه ته ورته ډیر ښه نه تا کنه واچو واچو ډیر دا نه تیز به خو غشي وو خو غشي نه ته ته ګوره کوم انتخابات دی انتخابات دا خبر نشه چې مونږ یې کړو دا خبره تاسو مونږ نه دا خبره کوم ګره دا خبره د کیسه کې دا خبره کوم یو وخت چې ته دې کورونا مرز یو ولا کړه ما مخ خلاص کړی وای دا خبره کوم اے اے